ګلونو کتونکو اوریدونکو ناست یم د پېښور په یوه بالاخانه کې دا د هنرمندانو د رقاصانو بالاخانه ده د هغه هنرمندانو چې ټولنې ورته مختلف نومونه ورکړي دي څوک یې د هجړه په نوم پیژني څوک یې د خواجه سراح په نوم پیژني او څوک ورته نرښځی وایي خو دا ټولنه بیا به د یوه خبره باندې متفق ده چې او دوی انسانان دي او د انسان نوم د انسان جذبات د انسان احساسات لري نن درته دا د نږدې نه ښیم او د دوی د دننه زړه راکنلو کوشش کوم نو راځئ د دوی سره به خبرې کوو د دوی هنر به درته ښایو دوی درته نن د نږدې نه ښایم دا پارو ده پارو ستړې مه شئ څنګه یې پارو د کومې علاقې سره تعلق ساتي د سوات سره د سوات سره او څومره وخت نه دی فیلډ کې دا ډېره وړه ومه ډېره زیاته او کور کې راته ډېر پرابلم په دې و چې لکه ورونو به زه وهلم به یې ټکولم به یې هغه زما تګ به هم ترې نه برداشت کړی چې څنګه به لکه جینکو سره به مې لبې کولې هلکانو سره به بلکل لکه زړه به مې نه غوښتو چې دوی سره زه خبرې هم وکړم ما بچپن نه به زما دا شوق و چې زه لکه جینۍ یم زما ورور به زه والم وایي هلکانو لوبه خوښوه جینکو لوبه مه خوښوه نو هغه ټایم سره زه وړه وم ما له به د خبرو چل هم نه راتلو ما به ژړل به ځان سره بس بیا به ما به هغو سره پټې پټې لوبې کولې چې رور به مې راغو زه به پټه شوم هغه نه پرون څونه په څونه ایج کې راوتې وې هغه وخت کې د څه و چې ته دې دنیا ته راغلی نو هغه ټایم تقریبا دغه 11-12 سال ډېره وړه وم زه چې به فنکشن له لاړم نو خلکو به په ما مینه هم نه راتله که نه ډېره دومره وړه وم پروګرام کې وی لکه ډېرو به راپورې وخاندل وایي دا څنګه خواجه سره دی دومره وړوکې خواجه سره د اختر په دې څنګه په جړاګانو ټول یې پس یو بل له غاړې ورکو جاړو پارو تاسو کې چې کله ملګري وي ژوند کوئ شریک دې کې څوک چې مړه شي څنګه چل کوي هغه بیا واپس کورونو ته ځي که نه په خپلو کې د څه طریقه وي چې په ژوندارۍ نه اکسپټ کوي نو په مرګ به څه اکسپټ نو هغې سره څه کوئ هغې سره بس بیا ښکلې جنازه یوشي هغه بس ښخ کړو موږ په خپله ټول جډاګانو ته جواب وکړئ ټولو ته جواب وکړو راشي نو ښکلې د هغې جنازه وشي بس ښخ یې اکثر لکه زموږ د شپې په دې ښخوي چې په ژوندانه موږ پورې ډرامې کوي نو په مرګ به کمې کمې کوي څنګه چې ستاسو وي 3 ورځې موږ ناست یو لکه هر شي موږ چې کم کم ځای کې چې خبر شي راځي ولا دوا ورته وکړي او جړاګانې خو پکې ډېرې وي ډېرې زیاتې جړاګانې وي زه وایم که نه چې دومره جړاګانې وي هغې کې چې د عام دنیادار په کور کې به په مرګ دومره جړا نه وي خو چې د اجړا په مرګ باندې هغه چې اجړا مر وي هغه اجړا خپل لکه خپل هغه د زړه بړاس هم باسي په جړا جړا چې زما هم دا قیڼ دی دغه به نه به راسره مور وي نه به راسره پلار وي څوک به هم که خپل کورنۍ دې ومني معاشره دې ومني نو چاته څه تکلیف ته رسولی شي تا ته چا څه تکلیف دی هغوی نه مني زما بچپنه وه که هغوی کې منلي وو نو هغوی به هغوی کې ماله څه موال راکول زما ورور به ماله په تشو تشو ګیلتې راکولې ما ته اوس هم یاد شي د یارې نه ما بیا کور پرېښودی روزانه وال ټکولې اختر روز به زما اوس هم یاد شي چې ما چپلې واغستې ځان نه هغه لږ لیډیز ټایپ وي ما له یې وشرولې اختر په ورځ او هغه وخت کې وړه وی ډېره اختر خوشحالۍ در باندې په هغه وخت کې هم غم شو او ما جړل بیا مور ته زما مور ما نه نورې څپلۍ واغستې دا زما نه دي خوښې ویم دا عایشه ده عایشې په خیر راغلې مننه مهرباني ډېر څونه وخت نه دې فن سره تړلی
تقریبا کېږي به دغه 5 سال به کېږي 4-5 سال جی او ایج د څه دی ایج به میږي 24-25 ښه نو دغه 18-19 کاله چې غټېدلې جی دغه وخت کې خو تا ځان کې دننه هم دا شی ګڼلو چې زه داسې یم او جی ولې نو بس چې په ښه او بد پوه شوی یم نو لکه ما ځان لکه میل نه دی ګڼلی ما ځان فیمیل ګڼلی دی چې زه خو میل یم عادتونه هر څه زما د فیمیلو خبرې سوچ مایند هر څه زما د فیمیلو نو بس په دې وجه باندې او کور کې خو بیا موږ نشو پاتې کېدی ځکه زموږ د میلز او فیمیلز نه ډفرنټ نو په دې وجه خپل کوم چې فرینډ دي زموږ ورشي میلز هغوی له بیا موږ راشو زه هم دغه شان رالم کله مې لکه خپل 3rd year کمپلیټ کو بیا دلته خپل فرینډ سره وم او دلته بس اوسه پورې یم او بیا به مې سبق دی ویلی شي جی ها څونه 3rd year مې کړی ښه او ما داسې اورېدلي وو چې تا خو سرکاري نوکري هم څه وخت کړې ده جی ها ما نادره کې جاب هم کوم چې میلز دپاره کوم جابز راغلي نو پای کې زه سلیکټ شوم او ټول پاکستان نه لکه 3 میل سلیکټ شو پای کې زه هم وم خو بس په دې وجه بیا ما پرېښوده چې هغې سیلري ډېره کمه وه او زما پې ګزاره نه کېده او دغه د کالج په دور کې چې هلکان وي ډېرې مستۍ کوي بدماشان وي وراني کوي ته به څنګه وې چې ته به کالج ته تللې بس زه به ناست وم او هلکان خو پکې زما داسې وو چې هغو به لکه زما فرینډز هم جوړ شوي خلک څنګه چې نور هلکان یا جینکۍ فرینډز دي او بعضې پکې وو چې هغو به تنګول هم ډېر خبرې او چیړ او دلته مذاقونه ما برداشت کول بس ما وی سبق کې نو چې دا نه برداشت کړي بیا خو سبق او دا خپل نشي او په سبق کې تکړه وې نمبر به دې څومره اخیستې ډېره زما به ډېر هلکانو سره مقابلې وي په کلاس کې خاص کر 9th او 10th کې زما فرینډز وو لکه هغو به زه چیلنج کولم وایي دا شی میل او دا به موږ سره لکه سبق او داسې یا به پوزیشن اخلي یا دغه نو ما خو په 8 کلاس کې مې هم پوزیشن 9th کې د بورډ په دغه کې مې هم پوزیشن اخیستی دی مارکس مې هم ښه راغلي او لکه ما ښه سبق سره مې ډېر زیات شوق و دغه خو بس څه پرابلمز د وجې دې فیلډ ته چې راوتې په دې کې کومه داسې مرحله راځي چې تا ته په خپل ژوند باندې افسوس وشي ته وایې چې کاش زه داسې نه وم یا زه فول ښځه وم یا سړی وم هغه کومه مرحله بس دا کامن خبرې دي لکه خلکو له طرف نه که نه نیګیټیو خبرې او لکه مذاق او بل دا چې د عام انسان په شان بیهیو موږ سره څوک نه کوي په دې باندې لکه ډېر افسوس راځي او دا چې ناستې ده د دې فرزانه نوم دی فرزانه د خیبر پښتونخوا دننه چې څونه خواجه سرا دي دا د دې مشره ده یعنی د دې د انجمن یا د دې د تنظیم صدر دی فرزانه هرکلی درته وایو ستړی مه شي فرزانه تا سره په دې تنظیم کې یا تا ته داسې معلومات شته دی چې خیبر پښتونخوا کې دې وخته پورې څونه خواجه سرا یا اجلاګان دي تقریبا اون خیبر پښتونخوا کې 40 نه 45 هزار کول دي او تاسو وخت په وخت د دې د حقونو دپاره مظاهرې کوئ سړکونو ته راوځئ دې ته لویې مسلې څه دي ستاسو په خیال مسلې خو ډېرې دي پهله مسله زمونږ د خواجه سرا چې دا نو قانوني تحفظ دی چې 2009 نه سپریم کورټ اعلانونه کړي اوسه پورې پیس کاروی نه ده شوې قانوني تحفظ زموږ خواجه سرا ورته نشته دی زموږ خواجه سرا داسې نه دی چې هغوی د اصلي نمایش وکړي یا داسې نه دی چې هغوی یو بینک لوټ کړي یا یو پمپ لوټ کړي یا یو د چا کور باندې ډاکه ووایي یا جیب کتره وکړي یا د چا قتل وکړي یا داسې ځای کې څه بله کار یا د چا په جایداد باندې قبضه وکړي داسې پکې زه وایم اوسه پورې په تاریخ کې نه راغلی چې خواجه سرا داسې کړي دي زمونږ ګټه وټه هم د دې پښتنو د کوڅو نه ده هم د دې د اجرو نه ده کلن یاره یا زه په دې ځای کې ناستی یم یا ما جامې چولي یا زه خوراک کوم نو هغه کوم ځای کې کوم عمدې پښتنو کره ودونه کېږي د دې په ودونو کې پیدا کوو د دې په سنتونو کې پیدا کوو د دې د پیدایش پر ورځو کې پیدا کوو چې دې پیدا شي مونږ ورشو مونږ له راکړي نو دې سره هم دا سوچ پکار چې دا خو هغه خلک دي چې د دې خو لکه مطلب بره الله دی او لاندې مونږ خلک یو مونږ د رزق ذریعه جوړ شوي یو مونږ زمونږ کورونو کې دی ګټي او دی لکه په دغې باندې خپل ځان ساتي زه خو بار بار داسې وایم چې 2009 کې کله ما سره خواجه سرا ما ځان سره ولیکل شناختي کارتونه ورسه ما ځان سره جمع کړه پوره فیل مې جوړ کړ نو هغه ټایم تعداد ما څه کم 500 لیکلی دی دې ټایم زمونږ صرف سیټي کې پېښور کې 1800 خواجه سرا دي او دا خواجه سرا
او دا شیزونه ولې زیاتېږي چې زمونږ کم نظر نه درنه سالو غواړم نه میل د سرو ګلو نه درنه بنګړي ملنګه نه درنه کجل پلنګ او دا خلک هم نه سالو غواړي نه بنګړي غواړي دی که غواړي په انساني ټولنه کې انساني درناوی غواړي دوی ټول عمر که خلکو له خوشحالۍ ورکوي ولې دی د دغه خوشحالو په بدل کې دوی ته خوشحالۍ ورنکړی شي. فاروق فراق، وایس اف امریکا، ډیوا. ندر نسالو غواړم